द हक दावत खिलाफ, द किताब और सुन्नत मुखालफत, द सही नजरी और द सही अकीदे मुखालफत नन प मिंबर और मेहराब बांधे शुरू दी। द इल्म प जामा के, ज़ाहिरी डेकोरेशन प जामा के का आली ज्वंदेवे कना देर जुमातुन बशाड़वे, देर मदरसे बशाड़ेवे, टोल बे पारा करेवे शड़ली बेवे चिस्तासो इल्म निश्ता व खल्को द दीन बयानवे। दानन ची उम्मत मुस्लिम के फसादात दी, गुमराहे दी, गलत नज़ायर व अकाइद दी, दा वजम दगा दखा। दीन इस्लाम प फहम बांधे द कुरान करीम द पोए द पारा इल्म द नासिख व मनसूख दायो अजीम रुकन दे। अक्सर आवामुना यादासी निमचा मुलाबु वायु आगी न जमुंग गिलड़ी रखी की खा इल्म वरसर नबी, वलेकिन दागी बावजूदम दरस कुरानम कई, हदीसम वही, बयानुनम कई। अफसोस पदे पकार दे चालक दाहोद अल्लाह दीन दे देता तसंगस पर गोरे लग्या। अक्सर खलक मुंगवीनु मदारिस मदारिस नहीं वीली सनद या डिग्री मर सर नहीं, पदी उसूलम पोया नहीं, गुरु प्लान कीजे कि दरस कुरान कई सड़े हैरान शिया देत च जुलम न वही न जुलम बल सत वही चितालदा जरूरत चादर कर लो। अक्सर जुमातुनु की जमंग द तजुर्बे मुताबिक सादा मुसलमानान खुदा गुमान गई चेयर अल्लाह किताब वही मुंग तड़े खे मसले गई खा नो खे मसले हो स्कूल के उस्ताजम कई, पकोर के प्लारम कई, मोरम कई, तो खो मसलो खुदा मकसद नहीं कना चित्त दे अल्लाह किताब को लो क्या वे देखा देवजना इल्म द नासिख व मनसूख दा दुम्र यो अजीम रुकन दे द अल्लाह द किताब द फहम द पारा चे इमाम ज़रकशी अगर यो किताब लिखले दे अल बुरहान फी उलूमिल कुरान पाई की दा खबर आगा कई खा। और शेख अब्दुल सलाम रहमहुल्लाह आगम यो किताब लिखले तनशीतुल अज़हान पनु पाई की इमदाली की आगा लिखी वला यजूज़ु लि अहदिन अन युफस्सिर किताब अल्लाह इल्ला बादा अन यारिफा मिन्हु नासिख वल मनसूखा। दयो कस द पारा, दयो आलिम द पारा, मुला द पारा, द खज़े द पारा, खज़बम याद गुरा किसे दीरी भी जमंग दी मालत की नदी जायज चागद अल्लाह द किताब तफसीरों की दाई तर्जमाओं की बस दागिना चिद नासिख व मनसूख नहीं पी जंदली दा चाल जायज नदी हुई पोएगे कन पोएगे इच चालम नदी जायज चिदा अल्लाह द किताब तफसीरों की बस दागिना चिदे नासिख व मनसूख पे जनी दागिना बाद बदे जुमात के कुरान कुलव की खल को तब हुई अल्लाह किताब बयानी की कीने नो बस द चाची शौकी कीनी बो द चाची नहीं न बकीनी खुस्तान निजाम बस सही रवानी खा। ज़रकशी बुरहान की लिखी
دغه وجدا چې علی رضی الله تعالی عنہ تفسیر قرطبی ابن کثیرم واقعہ ذکر کړي چې هغه سړی ته ډېر سخت غوسه کېدو چې کم سړی به د ځان نه د دین مسلې کولې منبر او محراب به نیولې او مصلی به نیولې وه جماعت به نیولې او نور غریب به پسه ککړ نه او خلکو ته به دین بیانولو علی به د هغه سړي سخته بېعزتي کوله چې کېنه تا ته څوک وایي چې د الله دین بیانوه په څه پوهېږې نه او دین بیانې نو قرطبی دلته لیکي یو ورځ علی رضی الله تعالی عنہ یو جماعت ته ورننوتو جماعت کې د مونځ نه بعد یو افلاطون ودرېدلو مونږ به ورته افلاطون وایو نو ځکه چې مولا نه یو بیان کوي ودرېدلو خلکو ته وایي کېنه کېنه د الله د دین خبرې کېږي کېنه عوام خو چې د الله نوم واوري نو خامخا کټول نشي کېناستې لسته کسان خو کېني د الله دین وی بیانېږي علی رضی الله تعالی عنہ ورته وایي او مولوي صاحبه اتعرف الناسخ والمنسوخه ته چې دا کمې مسلې کې خلکو ته دین بیانې ته ناسخ او منسوخ پیژنې چې ناسخ منسوخ څه ته وایي دی ورته وایي نه ناسخ منسوخ خو نه پیژنم خو خلکو ته دا بیان کومه چې کونډې ما اچوې او نالو کې ګن ما اچوې کوڅو کې ما ودرېږې دا بیان بم عالم کوي ګورې ښه هغه ورته وایي چې ناسخ منسوخ نه پیژنې نو هلکتا و اهلکتا ځان دم تباہ و برباد کړلو او دا کم چې تا تناس دي دا واسم تباہ و برباد دي چې مولا غیر مولا نه پیژني او در تناس دي ځان دم تباہ کو وزوي د جماعت نه تا ته چا اختیار درکړی دی نن په ایمان وایا که علی ژوندی وی که نه ډېر جوماتونه به شاړ وی ډېر مدرسې به شاړې وی ټول به پاره کړی وی شړلي به وی چې ستاسو علم نشته او خلکو ته دین بیانوي دا نن چې امت مسلمه کې فسادات دي گمراهی دي غلط نظائر او عقاید دي دا وجم دغه دغه هر سړی پټکې ووایي چا 15 غزه او چا 6 غزه چا 3 غزه پټکې به والی ښه بعضو پکې رومالونه زوړن کړي دا ویډې تکړه مولا دی ښه غریب کده سنه خبر یو کني خبر او صرف خوش آوازی شیرونه میرونه وی عبدالرحمن بابا ټپی وی ته کو دا منبر د ټپو ځای आवाज کی خوش آوازی وی عوام غلی را غلی دوک کئیے بس وی جیدہ عالم دے دین عالمی دین دے او خوش بکاسات با کتاب و سنت پا خلاف کی کئی لگیا بئی دا کتاب و سنت مخالفت با پا منبر باندے پا محراب باندے بکئی تاسو بوائے چی پا منبر و محراب بسنگ کئی خوا زان تب عالم ہوئی نند دین پا جامع کی دا کتاب و سنت مخالفت روان دے عوام کو دے خبری تا سوچ نہ کئی کنا عوام کوئی وستاز پکار دے وستاز افریدیان ورطا وستاز ہوئی وستاز پکار دے کہ وستاز سمرا کم آمدنے والا وستازی ہوئی داخل ہے بس وستاز نسوار مچئی سگرٹمز کی ارہ بلا کئی خواب خو ظاہری ڈیکوریشن دا وستاز چی ٹکوی کنا او نکاح ترلے شی او جنازہ کولے شی او پا خوش آوازے کی قل هو اللہ وحد ویلے شی بس عوام وی ددن بلغت علم نشترے
او بیا چې پینځه منه پټکې هم په سري واه نن په سوشل میډیا باندې دغه بکاسات د کتاب او سنت خلاف روان دي تاسو خبر نه ښه د حق دعوت خلاف د کتاب او سنت مخالفت د صحیح نظریه او د صحیح عقیده مخالفت نن په منبر او محراب باندې شروع دي د علم په جامه کې ظاهري ډیکوریشن په جامه کې په خوابا د دین مخالفت چرته یو کس وکولو جهل په بنیاد باندې ناپوهه بل څه مقصد دی اوس خلا سبیل الاعلان کې جامع د علماء میډیا باندې مخالفتونه